के नहीं सो खबरें कहूँ या दुआ को अल्हम्दुलिल्लाह नहमदु मिन सय्यिआति अल्लाह व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह वअशहदु अन्ना सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व सल्लम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ि हौना वइज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा वल्लज़ीन यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा वल्लज़ीन यक़ूलून रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा कान गरामा। मोहतरम हाज़रीनों, ज़माना मक्के ज़मान डेर खूब और डेर निज़दे और सड़ता पूरे मर गए मौलाना अहमद जमशेद चिकना का बयान कई नज़र के डेर खुशहाली गम बदी जवान दा जमान खबर दा बखुल बांधे वेली शी जबाही बांधे फखर को जबाही बांधे खुशहाली गम और जबाही बांधे घटी गम यौजली और मुशायरा की अल्लामा इकबाल ला मौलाना हाली खबल अशार वर्कल और अल्लामा इकबाल देवी जबीमारे बाउतो जमादा अशार पर मुशायरा क्यों आया। अल्लामा इकबाल चिकला मुशायरा की उधरी दो अजीबा शेर हुई गोया कि मैं नबी हूँ अशार की खुदा का, गोया कि मैं नबी हूँ अशार की खुदा का। कुरान बिन के उतरा मुझ पर कलाम हाली या तशबीह वर्का ज़ौम द तकरीर शौकीन उम्नीमा इरादा में उम्नवा मौलाना अहमद जमशेद चिकम बयान को
نو ماغا زمان بیانو او زباغی باندې خوشحالیدم او ماوی دغه بیان کافی دی او دغه پورا دی دار چای او هرسی نو زمان دای او هرسی چې د مجلس کې تاسو سره شریک شم میصدار شم الله دې مکی بیا داسې او شپه راغلي من پکې نه یو چې موږ خپل ارمان پورا کړی او موږ یو څو خبرې د قرآن او د سنت کړي په دې نیت او په دې اراده یو څو خبرې کوم او د بیگانی تقریر سره هغه تړم ما بیگا ویلیو چې د کفارو عادت داو چې کله به قرآن ویل شو نو هغوی به وي لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه دې قرآن ته غوږ مږدئ دا قرآن چې ویل شي نو شور کوئ لعلکم تغلبون تاسو به زورور شئ یو طرف ته د کفارو عادتونه د کفارو اخلاق د کفارو اعمال د کفارو کردار او د هغې په مقابله کې د مسلمانانو اعمال د مسلمانانو کردار او د مسلمانانو گفتار قرآن کریم داغی ذکرم کئی ما چکم آیاتون اولوسل نو پائی کہ اللہ دا مسلمانانو دا اللہ رب العزت دا تابدارو دا اللہ دا تابدارو انسانانو تذکرہ کئی اللہ فرمائی وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا دا اللہ تابدار بندگان حاغا کسان دی چاگئی زیب ازمکا باندی باج زائی باندی وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا کلا چیز دائی سرا خبر گئی جاہلان وائی ورد وائی سلاماً سدادا من القولی حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ مانا کئی سلام مانا سا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا کلا چی خبر گئی دائی سرا جاہلان وائی ورد دیوینا پرد توحیدا وائی ورد دیوینا پرد اللہ دینا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چرد دا اللہ پا دین کے دا اللہ دا دین پا وینا کے دا چالے حاضم نو کڑے و پروائم نو اکڑے مولانا احمد جمشید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بادرائی خبرہ کولا ما تے واقعہ رایا دا شوا یوزل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مدینین بہار ہوتے ہو او دسمات دلار مدینین بہار یو سڑے ہو چاڑیر زورورو پالوانو او د دیر شکاسو مقابلہ با آگئی آوازی کولا آگئی او علاقہ جوڑا کڑی وا
او آگے علاقائی ممنوعہ گرزولی و آگی تبے سوک نپری خود آگئی کا کم سڑے بی تپو سرائے اب زمان غلامی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پتا نوا اواغا طرف تلال آگا سڑی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آوازو کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یونی و او در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کئی وردوئی من انتا تسوکی چھ زمادی علاقی ممنوعی تراغلے نبی علیہ السلام وردوئی انا محمد رسول اللہ زم محمد ما دا اللہ استاذ ما دا اللہ پیغمبر ما سڑے وردوئی خان اگر تی ما پا آسمان مختی خدای پس مکراکلی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے وہ خبر گئی انت اللذی تسب آلہتنا تاغ سڑے چھ زمانگا آلہو تک انزل کے تاغ سڑے چھ زمانگا آلہو عزت اخلی نبی علیہ السلام دا غید آلیہو تا کنزل نو گڑی عزت نو آغستے وہ خبر حقا کڑی وا چھ بغیر دا اللہ نبل حاجت روانی شے آج دیتا کنزل وی لگا اس وی رپج بیریان دا اولیاء بی عزتی کئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا وی مالب پرزون رازی کشتای برازی پرزونو برازی که زدی راوا چولم نسل گڑی با انام کی در کو او کما راوا چولی بی مرگا دی نپریدم که زمان زمانی مولاوی ناغم ورطا یا رزخو پرزون نشم کولی او ما سر نخایی او زمخ خیارم پیغمبر آیا اوڑی غیرتی سڑے ہو یا بہادر سڑے ہو کہ زمان زمانی ملاو پیروے وردوے تا سردان خائی او ما سردان خائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وردوئی چستا شون دے پرزولو تا نرازا آسڑی مٹی ہوا لی لنگی مضبوط کو او جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتی والی او خپل لانگی مضبوط کو یو طرف تا دا عرب پالوان آغا پالوان دے چا اب دیرش کسو سر یوازی پر زول کول او بل طرف تا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوانو ناسو آچول آسڑی او چگا کڑا آگوئی بسم اللہ دی والغزا شروع گم با امداد لاتو دو غزا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آوازو کا یا حیو یا قیوم لا الہ الا انتا برحمتک استغیث واجوندی ذاتا تدبیر کا ان کی ادار سا ستانا بغیر بلحاجت سر کا ان کے نیشا ستا میرا بانای باندی امداد وارما یو طرف تا عرب پالوان دے او بل طرف تا زمانگا پاک پیغمبر غیرتی پیغمبر دے او جدوار اللہ سواچون آوازو شو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پالوان اچھت کا اس میں کنے راواچو دوگری بیمات دکڑی ورطوئی شادی اولگی دا اگوئی یاو شامی اولگی دا زمان اللہ سوان راگلی و بیاب ورزو زمان علیہ و ریدنی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطوئی ٹھیک دا پردائی کلیانا دا پردے ارندے پردے زائدے او بیا دوارا ادری دل بیا ناسو آچول دارب پالوان وئی بسم اللہ دی والغزا
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وئی یا حیو یا قیوم لا الہ الا انتا برحمتک استغیث. او چې بیا پهلوان اوچت کا اسمه کې لے راواچو وردوی شاہ دی اولگی دا آگو یاو شاہ دی اولگی دا خو پدرین زن شرطی بیا بورزو. نبی علیہ السلام اگا پری خدا پتونی ورطوی دا بیا را پاسا پدرین زن بیا لاس واچی دو او بیا آگا چگکڑا بسم اللہ دی والغزہ. او نبی علیہ السلام وئی یا حیو یا قیوم لا الہ الا انتا برحمتک استغیث. او چې بدریم ځلې پهلوان اوچت کا عظمه کې لے راواچو پهلوان د لاندې پروت دی او نبی علیہ السلام په د پاسه دی سوره خوان به کو چې پهلوان د لاندې دی او حضرت په کو په مات کړي ډیر سړي له خوان ورکړي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کلاغه پری خود نو هغه ورته امام ایمان راوړو خود مدینی جنکای برا پورې وخات دی چې درې ځله راواچولي اوس ایمان راړي او نبی علیہ السلام ته وایي دا 30 غړي انعام کې بوزا زګا درې ځله راچولې دا 30 غړي انعام کې بوزا رسول بیا ایمان راوڑے خواہ ساتھی ایمان رانڑو نبی علیہ السلام وردوئی گھڑے سنبھال کا خوبیادہ سے مو آیا دا سے غیرتی پیغمبر و بہادر پیغمبر دا اگا امت اگا نر کمزور شو او بیا باغا امت کی اگا اشرف المخلوقات بیا اشرف و شرف اگا علماء دا غین آگا صحیح لارا خطا شوا امریو زائد علماء تا تقریر کرے ہو اگا ورطویلیو یا معاشر العلمائی کنتم نجوم السمائی احتدا بکم فسرتم ظلما واد علماء تاسو دا اسمان ستوری وئی تاسو باندې لار مونده شوا فسرتم ظلما تاسو توري تیاری وګرځیدای تاسو لیډینګ کو د مخلوقات تاسو خلقو د لار کېلا تاسو نه خپل لار روکا شوا الله وی وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا دا اللہ تابدار بنیان آغدی جزی بزمکا پا عجزائی عجزی دا مطلب نا چھتا شریدلے رو روانیا گڑوان روانیا دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور دے یو الگ دیر زان بڑولے را بڑولے ہو دا بازی الگ کی زانے جنائی جوڑا کری جنوٹارے ہونی ہے شیخ القرآن اللہ دی پی رحمتو نے انہی گینو یو رضی رس کار پسی لے گلے ما ظالقو ما اپا آگا رس چلو خپاو ما توی دو کدا کار پسی زدلم سے لگ رو رو روان شو ما آوازی راتو کوئی راشا ما تو شیخ القرآن وڑکوالی کی ورباگے وی ورباگے لگا تیز منڈا ہوئی پاگا رز پرود لما ویراشا تا چرالم ما دیتا جنائی میں نے جی بیا جنا کو بشانو لے کر دے تیز کرتا میں خچی دا جنوٹارے گندے سڑے ہو زانی آز بڑولے را بڑولے پرورو روانو بازار کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نولی دو وردوی راشا چراغ وردوی بیماری اگوی نا سو تکلیف دارتا اگوی نا یا اشرا کی دیو اخو وی تیز دا سڑو پشانتی کرزا دیزائی کے بازار کے وہ یہود نسوارا راگلی
تا به ویني نو ای وای چې مسلمانان کمزوري شوي دي سنت طریقہ عبادت کے عاجزی اللہ وی وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا دا اللہ تابدار بندگان آغدی چیز دی بزمکہ باندی پاجزائی نو عبادت کیوں معجزی دا ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل عمری لراتو صحابہ کرام توئی چاول شوتونو کی آئی کہ با پالوانی کی ہوئی الرمل اول چکل بیت اللہ نے طواف کئی او پاگا طواف کے اول کی پالوانی کئی نو عبادت کی خواجزی دا او بیا روانی امر بروانی اخبی بزان بسراک آگی وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا کلچ خبری گئی دی سرنا پوئے جاہلان سجدہ و قیاما او دی بل صفتم لگو گورا چلا اللہ تابدار بندگان آغا دی چایش پتی رئی پل رب دا پسیدی او پودری دو باندی شپتی رئی دشمی ویخی سیدی گئی اولاڑی اللہ دا ننتاسو شپتی ملا ورگلی را و چکم تابدار دی ایو سم تر تازه دی ویخ دی او کتر سارا بیانی نم نستڑی کی گی تڑی کی گئی نستڑی کی بیا سجدہ و قیاما اللہ وی سجدہ کون کے ادریدون کی والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم آکسان چغی وائی ورب زمگا وارو منگا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما یقیناً آزاد جہنم دے سخت شپنی ملا ورغلی دا او دا اللہ تابدار بندگان اگئی دا اللہ کتاب تناس دی او دا اللہ کتاب ہو رہی دعاگانی غوری چالا زمان آزاد جہنم وارے نن منگا زمان مرگری من سلرا جمشوی او سلر ناسیو دیلا نیو چمگا دولت وارو دیلا نیو چمگا اقتدار وارو دیلا نیو چمگا پیسے او سشیخ وارو دیلا راغلیو چھ اللہ زمن دا لگ عمل زمن ذریعہ نجاتو گرزو اللہ من دا عذاب دا جہنم نو ساتا اللہ زمن دا مرگر خوشحالائی نصیب کا سورہ مرگری چراغلی بیمارانی اللہ غیل شفائی کاملہ ورکی سورہ بیماران بکورونو کی او دعائی مختی اللہ غیل سیاد کاملہ ورکی او اللہ روح رحمت کی سورہ مرگری مشران کشران وفات شوی نارینا و زنانا اللہ داگی طول مغفرت نصیب کی اور زمن دا اعتماد اللہ سبا بخیر خیریت باندے سر تورا سئی سورہ مرگری چراغلی اللہ دے طول قرون تا خوشحالو بخیر خیریت باندے ورا سئی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین